دله او بخون کې سختن طالب سپیشي نامه سلامونه اونې کې له دوستانو په دی لچټول لوغ او جوړو سي 13 لیکچر کې چې دوه هم لیکچر وو د اندازکولو 파ډم واسر له د وومسن فزیک کمپایل کړای وو امدا سي په مختزو د وومسن فزیک د اتمسن فزیک د نهمسن فزیک دغه پروسه به ان شاء الله په همدې شکل پرمخسي پتیر لیکچر کې مو دا د زکولو په اړه بحث وکړي هر کلمه مو کامیت راوخلو او د مربوطه واحد سره مقایسه کو یا د کمیات لویواله یا کوچنيواله له واحد سره مقایسه کو دي تمو اندازہ کول ویلی شو یا اندازہ کول مونږ د اندازہ کول په حقیقت کې د یو جسم د دی. ابعاد او تينول دي چې دی باندې ان شاء الله مونږ به څرلو د کمیات باندې او هغه دوچې کمیات دواړه اساسي او فرایده اساسي زنده مستقلی قیمت لري او فرایز زنده مستقلی قیمت نه لري فړې لپاره باید یا ځار به ملي تر سره شي یا د تقسیم ملي تر سره شي امدارنګه وحدت هم په دولوي او اساسي یو فړې او تیر لخر کې موږ دو وخت پړه باسو کوچی د غيواش په اورس کې کلمو په شپګه یا 2400 برخه وي او برخه ته به ثانیه مو ویل شو نن به شو یو څه باز به په وخت باندې وکړو چې مثلا د غيوا د دقیق څومره کېږي او یو کال څورې کېږي به باندې ان شاء الله باز وکړو به هم څه مختص د سانو راز ووس وخت کې د وخت لپاره مونږ ساعت لرو کوم واحد ډېر مهم دی باقي برخه کې ستاسو ته وایم مثلا مونږ د وخت اندازې کول د لپاره ساعت لرو چې ساعت د لپاره اوسامبول لرو هاور بل لرو دقیقې دوستانو چې د دقیق د لپاره مونږ سمبول لرو منټ بل لرو ثانیه ثانیه چې دا عقل second that divide that aw balar do sano call che call mung ba pa why hipanim khodale shwa yakal shwule ko air che peh ne sikor talik kee os da gal ta sta swai ma yaw call taqriban do sano ya yaw air chortamaw da taqriban 315 az qabul shwa taqriban che muhasabato ke mung tarahatai 315 aw yaw ش پاورز چې دا دوستانو یو ش پاورز یا 24 اورز یو تبن غو دوستانو دا 24 اورز یا یو ش پاورز کی چې مخکې ماته ست ویل چې یو ش پاورز د یو تکراری پیخله چې دنده پاساس مون به د وخت لپاره واهدا تې یو دقیقہ یا یو منټ په دې باندې ان شاء الله پويږي چې شپه ته یو منټ سپېته سکند ته کی او یو هاوار چې د دوستانو یو ساعت د شپې ته دقیقه شپې منټه کی شپېته منټه کی به چا ورچی واش پاورس سو د دقیقې متا شپېته زرب شپېته که نه شپېته زرب شپېته کومه غینه ځله سره ځو خو څنګه را به تر مغلق نه سمزه ک ۱۷ د دا دا دوستانو داسته هم سر درد نشي خاتریز ان شاء الله چې پوښي وسې بلباسته راځو بل واسطه کتلي واحد د وخت په واحد باندې خونباس وګر د کتلي واحد شېل وسه کتلي واحد د بارو سونو یخبلہ کتلا چې مونږ په ام کوچنی ام باندې خيود وسنو د دې واحد د اس اي په سیستم کې د دې سټانډرد واحد چې د اغا کیلوګرام دی کیلو ګرام مثلا تاسو کله بازار ته ځئ یو شاي چاخلې مثلا د دې مارکر کټله څه معلومه شاید د ترازو کې کېدم د 60 ګرام شي یا مثلا د کټلې لپاره من کیلوګرام نه کار اخلو ګرام نه کار اخلو ټن نه کار اخلو مثلا ډېر درون شای چی مثلا یو ټن زغال څکه زو غوړل او حجم زیات ده وزن ډیر نغپټو نه انداز کېږي نو د کتلی لپاره ډیر واحد نشته اوسنه تر ټولو مهم او میری واحد چې پیسې سیستم کې ورته تېن شوی دا اګه کیلوګرام د کیلوګرام ډیر مشهور دی چې زیاتره زياته موږ د کیلوګرام نه کار اخلو او خپل کیلوګرام چې دا د کمزینه تېن شو وسې او که اسوي چې د کیلوګرام تیګ دا کیلوګرام تیګه چې د کوانداران ترې استفادہ کوي دا تیګه د دې د اندازه څنګه ته شوې دا دې د اندازې لپاره هم ستانډرد شرایط موجودو د لپاره هم یو ستانډرد کیلوګرام د چې دماغې په نقل باندې نسبا کیلوګرامونه جوړيږي او استفادہ کیږي چې هغه کیلوګرام دوستانه او استوانې شکل لري استوانه باندې په با ان شاء الله به درېزي په لیکچرو کې baseX ووکو چې اوستواني رقمي شکل لري او دا د فرانسې د سورس په موزه کې د نه کار اخیلی کیږي چې د دې اغه سټانډرډ اندازه 1 کیلوګرام د 25 درجه د سنتيګریټ کې د 2 درجه باید په 25 درجه کې چې دا ساتل کیږي او دغه وخت چې کوم کیلوګرامونه مونږ کارو د ټول د امدی اصلي اوستواني اوستواني کیلوګرام څه ښه اخسته چې ویدته دوستانو دردیز ان شاء الله پور شي بل رسو بل بسته او بل خبره ډیره مهمه دوستانو بل ډیره مهمه خبره چې هغه د چه میاری کیلوګرام میاری کیلوګرام چيدا د دوه دوله مواد خجور شوی دا اوستوانه تیگا چيدا اوستوانه جسم چيدا چې یو کیلوګرام کتله منتخب دا جسم خیمه دا اوستوانه جسم د دوه دوله مواد خجور شوی یو پکی پلاتین کاری دلی دی پلاتین او بل پکی اینديان دی چې د دې دوو د ترکیب څخه لاتي جسم جوړ شوی دی د جسم كتله پسه ستانډرد حالت کې 1 کیلوګرام ده چې د دې څخه اوس فعلاً د رصاصي کارسل کېږي نو اصلي کمیاتونه درې ډول وستا یو چې كتلاوه طولوه او بل وختوه چې په درې وړو باندې مېوڅه باس وک ان شاء الله چې پښې واسي بل رزو بل باس دوستان چې هغه په کتاب کې راو نه کړی دا هغه فرعي واحد نه دی 포 farei wahidono ke sur'at banem bahs wa ke aw sur'at norusta masahat aw hajm padidostan che masahat aw hajm staway aghaz ta stan inshallah os wayna che masahat aw hajm staway khay masahat ya hajm yasat wahid che ortawel kee dostano da kawal shitas pa jurazin jawan kem dirusara balast zi tas tas masalan misalan masalan da rum masahat مساحت په انګلیسي کې پويږي چې شوی دوستانو اريا او تاوي اريا مساحت څه توي هغه مقدار زاي چې یو جسم د سطح پر مخنيسي هغه مقدار زاي چې یو جسم د سطح پر مخونيسي هغه تمون مساحت وي یا دا تعریف مې سيده او بل تعریف چې طول خطاري دوستانو هغه ا اي مساويكي کې اي ضرب دي بي اي ضرب دي بي چې دلتا اي طول دلتا اینه او د وا لایدا او بیت شادله وسنو دا ارز ده نو چیکله طول زره هر شی نتیجه چا کیږي کی؟ مساحت کیږي کی وسنو نو سه خورم د دی واحده جوړ کوم که د دقیقو ته توجهش د واحده لپاره طول فرض کوم په متر اندازه کو پته ل څارکی مول وسل متر ضرب دا ارز مونږ کولای شو په متر اندازه کو متر وس ما توید مټر توان یو دا کنه دا هر د چتوانو لري توان یو دا هر متاول چتوانو لري توان یو دا چې دی باندې ان شاء الله به پاس کوم اوس کله چې د دې واحد زغړم پیدا کوم د دې واحدات پیدا کوم د قیدونه ایوانی سو طاقت سره باید بلد وس یو جمع یو څو کیږي دوه کی نو د مساحت واحد متر مربع دا هر کله د مساحت واحد سره مخ کیږي باید توان شي وي دوه وی مثلا متر مربع زین نور مثال نیلو زوایمه مثلا مونږ لرو سانټيمیټر مربع مثلا مونږ لرو کیلومتر مربع مثلا مونږ په عامي سلا باندې په وزنی ژوند کې تاسو کاروي بیسوا جیری بیسواسه دغه ټول واحدونه چې یا هکتار دغه ټول واحدات مربوط دي چې کیږي د مساحت یا ساته کیږي چې دی باندې شال تاسو پوه شئ و وسه خپل مساحت یو بل سوال ملي هېره نشي دوستان یو بل موضوع مساحت خپل یو فرعي واحدات جوړي فرهي واحدات په څه جوړي تاسو خپل قزاوات وکړه دغه متر یو اصلي واحد ده کنه ده او دغه متر ميو اصلي واحد ده کنه ده دوا او اصلي واحدونه سره ضرب شي بری کنه دي ضرب شي ضرب شيږي نو چې کله دوا اصلي واحدونه سره ضرب شي نو واضح خبره ده چې یو فرهي واحد به چهږي تر لاسه کیږي یو دا موضوع بل موضوع د حجم ده دوستان حجم هم فرهي واحدونه جوړي فرهي جوړي ولی فرهي جوړه اوس به له و هم مثلا زه حجم ده. حجم چې ا کووی باندې خدای کې یو دوستانه یا وال یا مرتمون ویل شو حجم چې دا تعریف په استا ساول وایم تاسو یې تعریف یاداشت کړئ هغه مقدار ځای چې یو جسم په فضا کې نيسي هغه مقدار ځای چې یو جسم په فضا کې اشغال کوي هغه ته هم حجم وایل شو او حجم بل تعریف هم لري بل تعریف چې دوستانو ګوري خه بل تعریف دا او وی مسو کېږي ای زرد دی زرد دی یا اچ ا ضرب د بی ضرب د سی او ضرب د چه شای اچ زین نو ځایو کې د اچ په ځای سیم رات لایشي کوم مشکل نشته خو د زموږ دا لږ چې ا دلتا طول ده بی دلتا ارز ده او اچ دلتا چېرانو سره ضرب شي بیا کې تورستمو ته چاله زي حجم لستر زي یا حجم لستر زي په دا غږ شو ماس نن ستاسو جسم په نظر کې نستم یو کارټن په نظر کې نیسو دروستن تاسو په لار قضاواتو کېږي کارټن څو بوډه لري اوس به ستاسو تره خه دقیق ورته متوجه شي دا قسمتون چې حد حد کومه د پدې معنی دا نه لږېږي چې کارټن داخل تو ویني خو نه ویني واځي خبره ده نو په دې خاطر د حد حد کوم چې انده کارټن دا داخل تاسو دا نه شي دلای کنه په اساس باندې نو ګورې دا کارټن ته وګوره یو یې دا قسمت ده فرض کېدای ټول شو یو یې دا قسمت ده د جګوالې ده ارتفاع ان ارتفاعه ا بیا ونده قسمه ده د بغلې چې دې ته مو چوي ارزوي نو دغه کارتن 3 بو ده لري نو په هوجم کې 3 بو ده ني نو چې کله په هوجم کې 3 بو ده وي بیا چې کله زغورم د دې واحد جوړ کمه دوه هوجم واحد چې کله زغورم جوړ ک نو زبه شاکم د تل پر ځای به متر وزا کوم ضرب د ارت پر ځای فرض ک متر او د ارتفا به ارتفا په متر اندازه کوم دم په متر خیب. وصف پلا فکر وکړه یو اصلي دوا اصلي دري اصلي دري اصلي واحدت سره ضرب کیږي او په نتیجه کې یو فرعي واحد راځته کیږي چې هغه متر مقابل چې متر مقابل دوه جو وحدته نو تاسو په یو خبره پوښتې دوستان چې دوه مساحت واحد چې دی دغه توانون دوه وی دوه متر مربع سنتیمتر مربع کیلومتر مربع هکتومتر مربع او د حجم واحدونه چي دي د غي توان دريوي لک متر مکعب سنتي متر مکعب کيلومتر مکعب هکتو متر مکعب دایي واحدات دي او د حجم زني نور واحدات هم شته ده په ژوند کې تاسو کاروي مثلا 3 ټان تزي تیل اچي يا 1 لټر تیل 2 لټر تیل د خپل تیل د حجم په اساس تاسې وکه يا مثلا یو متر مکعب زینو زای که مثلا دو بونلونه تیر شو دی تاسو کلمیا شنه بل تاسو پسیر زی تاسو وې چې مثلا 3 متر مکعب د زوبن بل رغلی دا ان د هغه و به هم د چی پاسه مسته پکې د حجم پاسه مسته مناسبه کی تر دې ان شاء الله چی بو شو وسی نو دا هم هم حجم فرې واحداتو کې راځي او هم مساحت فرې واحدونو کې ارزی او هم سرعت دوستانو چې دغه واحد نه په کتاب کې ذکر کړیو ما تاسو ته ویل زم نور موضوع دي چې تاسو لاندې وایم د اندازه‌کولو طریقې او وسيلې د دوستانو اندازه‌کولو طریقې او وسيلو کې دوستانو خو دقیق متوجهي او دوالي اندازه‌کول د دو پاره من کول شه د خط کش څخه کار وخلو کول شه د متر څخه کار وخلو من کول شه د فټ څخه کار وخلو مم او کولشي نور کوم ماشینری څخه کار واخلې د ورسومونو ګډواله اندازه کو او بل اندازکول وسیلې په کارولو کې دوه ډېر مهم ټکي کله چې مونږایو وسیلان د اندازکول لپاره کارو مثلا مونږ سره خطکښته خطکښ وظیفه شېده ټول اندازګي نو کله چې تاسو خطکښ په واسطه ټول اندازه کوئ تاسو ګو دوه ډېر مهم ټکي په نظر کې نیسي اول مهم ټکی چې په کتاب کې ویلای درجهبندی باید سم وي خټکښ باید ستانډرډ وي دا خټکښ کې کوم سانټيمټر دی کوم مليمټر دی د دې خټونه و ډیر واځي دقیق در چی ووزی که خټونه کې مشکل خو واځي خبره ده چې زمونږ اندازه کول هم یو اشتباه لري او دویم مهم ټکی دوستانو چې دویم مهم ټکی دا دی چې هله هله وسیلې څخه په مناسب ځای کې باید کار وولي مثلا سره هم ستاسو مثال در کوم څو غرام دی وزن اندازه کوم د دې تخت پهک دی وزن چیک کوم اندازه کوم ستاسو نه دین ترازو نه کار واخلم که د خټکښ نه خوځي خبره ترازوونه به کار اللهم مثلا زه غواړم د تخقیق د جګواله اندازه کمه زه به تخطکش نه کارلم یا د فیتینه به کار اللهم او کنه زمو زه به ترازو نه کار اللهم خوځي خبره زه به متر نه کار اللهم یا د فیتینه کار اللهم نو په دوه مهم ټکي دی په هر وسیله چې غواړی اندازه کول به تر سره په دوه ټکو د پوهې اول دا چې وسیله دقیقوي اندازه‌گیری دقیقوي د دقت صحیحوي او دویمه مسله دا چې هر وسیله ځان تخپل استفاده لري خپل ځای لري چې دوته هم پاموسی دوستان بل مهم دا ک تر ازو که اندازہ ډیره کچ نه وي ک ډیره کچ نه وي دوستان مثلا د میلی میټر نام کچ نه وي وسی مثلا د یو ای 4 ورقه پاندواله ک غارتاس اندازہ کوي او خطکش پواست نه کیږي بیا نو د ډیر کچ نه و اندازو لور پر به وسیله مون لرو چی اغه ته ورنر وارنر کالیپار ورته ویل کیږي د دوم سند کتاب کې تاسو کولای شئ چې شکل مو وینئ کتاب کې تاسو سره موجود وینئ تاسو کولای شئ شکل مو وینئ چې ډیر کوچني او اندازولو لپاره به د ټول په برخه کې د وارنر کالیپار پم و وسلغه دین مون به کول شو چې ډیر کچنی کچنی واټرونه کول شو دی په واسطه اندازه کو تر دې زې ان شاء الله شته پوښيږي بل رزود وخت اندازه کول د پاره کوم وسایل شتون لري کومي طریقې شتون لري د وخت اندازه کول د پاره ماتهسته ویل دوستان په خو وختو کې عيد المار رڼا تا قاتل اغي پاساس بایوایل چې مثلا مسحار د وسغرمه د وسمازیګر شو وسما خام شو یا به سوري تعقیبه او سوري تبعی کتل اغي پاساس به وخت نه یو یا به مثلا شګه په یو ظرف کې اچولې به دغه ظرف کې به کوچنی سوري دغه کوچنی سوري نه به دغه شګه د یو ظرف نه بل ظرف ته وېدل چې مخکې ما شکل رسم کو تاس داغه شګه ته به مونږ چې باکل دغه شګه رو رو ته وېدل یعنی په دې معنی چې وخت به تېرېد ځاګه پاسهز باندې وخت اندازم خو فعلاً خوش وختانه چي وخت پره هم دي وسایل را مست شو دي چي سات ده مختلف ساتونه را مست شو دي خو بیا وخت کیم دوه خبرې دوستان وخت مو ستاسو ته چي وخت کی هم مونږ دوه خبرې لرو وخت کی کچی تم کوم یو څو سوالو کیچي د غمون سره چي کوم سات ده بده کې خود ساني نکته از چینل اره ما نو به مونږ یو سٹاپ واچ پون هم یو سلرو سٹاپ واچ یا قیدي ساتونه ورته ویل کیږي چې هغه د ساني اته کول شي په سلو برخه تقسیم کی یعنی د ساني سله ما برخه کول شي چې محاسبه کی نو چې ډیر کوچنی وخت لپاره غوړې استفاده تر وکړي هغه سٹاپ واچ سره چې زیاتره د منډه په مسابقه کې د سٹاپ واچونو څخه ډیر زیات کار اخلي کیږي دوستان چې د ان شاء الله تدېسی په شی و وسه او رازوبلته دوستان د کتلي اندازه کول لپاره هم موږ مختلف واسطې لرو مثلا د کتلي اندازه کول لپاره موږ لرو دو په لې ترازو لري چې د زما کیسره ټاچی یا مثلا مونږه برقي ترازو لري چې وس وخت ډیر زیات کارول کیږي او یا مثلا ځینی ترازو دي چې هغه زوړند حالت لري مثلا مونږه تاسو په زینو زایو کې دلي دوستانو زیاتره په جران د دې زایو کې چې کی دغه سیو ترازوونه لري په دغه شکل یو ستانډری پدښې شکل درجه بندي لري او به دغه چنګاکلري دوستانو چې پدې کې مونږول شي یو شې ورته زوړند کو او د دې و ووزن به موږ تان زده کای کل چې دی پور موږ یو شې زوړند کو د دې ستن تابع چې تا و شو یعنی پدې معنا چې موږ توازن اندزہ کې چې یو د تفنری ترازوي یا زوړن ترازوي او بیا کوم ترازوان تا چې تاسو په دوکانو کې وینئ هغه تبې برقیہ دوپله تراز مونګه ویل شو تر دې سم ان شاء الله چې پوښیږي او بل رزو د اندزہ کولو کاراتو د اندزہ کولو کاراتو بیا دقت د اندزہ کولو کاراتو بیا دقت شه د وسنو هغه کوچنی حد هره کوچنۍ حد چې هر وسیله اندازہ کولې شي اږي ته د وسیلې دقت وي مثلا تاسو سوال لرکو مثلا تاسو په کتاب کې سوال لرئ دوستانو وای کو چیرې په طلبه باندې 15 ګرام دقت لیکل شوی دا څه معنی لري یو ترازو ده مثلا د تیلو فروشي تاسو په تیلو فروشي کې دوستانو په ترازو باندې لیکلي دي چې شل شل نه فرق په ترازو باندې لیکلي دي چې مثلا یو کیلوګرام دقت یاو کیلوګرام دقیق دوه ماناله لري یا امکان لري چې یو کیلوګرام نه زیات اندازہ کول نشي کولای اغه ماغازي حته یا زینو ترازو باندې لیکل دي چې 15 ګرامه دقیق 15 ګرامه دقیق په دوه مانه دوستانو چې دوه 15 ګرام نه کم شي د ترازو نشي اندازہ کولای اغه کوچنۍ هرڅه د ترازو اندازہ کوي شي اغه 15 ګرامه دوه ګرام او درې ګرامه نشي اندازہ کولای هم د سي په خطکښ کې په خطکښ کې مثلا اغه کوچنۍ حد شي دا سره هم د اوس خطکښ ته خطکښ راوخلو وګوره خټکشت تر څول کوچنۍ حد چي دا میلی متر دا چې دا 2 سانټي مترن تورمنس 10 بار خېدي اغه میلی متر نه کته ځینلرم نو خټکشت دقیق چي دا غ میلی متر دا نو د هر وسیله ځان ته یو دقت لري هغه وسیله ځان ته یو دقت نري او دا غي دقت په اساس من کوله شي اندازګيري ترسره کړو نو دوستانو دا د وومسنف دوم څنف لومړنۍ ف اصل ان شاء الله شي اوسمه موضوعات مو جذب کړی وسی بیا موایمه اندازکول د یو کامیات د لویوالی مقایسه کول د واحد سنځي چې مثلا دغه او تاک ټول لس قدمو باندې ځندازکمه زویم چې او دواله د دې لس قدمه ده یعنی او دواله واحد شو او باخه او دواله کامیات شو او قدم دلته واحد نو ده نو دغه تمونګه اندازکول وي دغه دوستانو د ووم سن فلومړنۍ فصل اوس به تاسو دا څه وکړو دوستانو چې ووم فصل ا لومړنۍ فصل به د ووم سن فراوخلی مطالعه به کې په کتاب کې خپل مشكلات به پناخه کوي سوالونه به څنګه سره یادښت کوي او لمون سره به د انټرنیټي ادرسونو لارې شریک کړي او ان شاء الله چې تر کومه حدا چیز مو توان وي تاسو سنس د بل رسیدګي کوي او تاسو مشكلات به د فزیک په مضمون کې هداقل ترسیږي دا اوسمه دریم لیکچر تربل لیکچر مپل یا بخوند کې راځم خو وخت ولري الله پام